خالی دغه انقلاب دے زړه بن ماتو یو ورځ بادا شي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاسو ویډیو وکتل منیر بنیری چې دے پر ډرګ ډرګ باندې جاړي. گیلمن وزیر چې دے اسلام آباد کې پر ډز وشته شوی دے او په هاسپټل کې پروت دے او د مرګ او ژوند په کشمکش کې دے. زه د دې ویډیو په وساطت باندې د هغه د خاندان سره د همدردۍ اظهار کوم او د زړه د کومې نه دعا کوم چې الله دې دا ځوان صحتمند کړي. د ده د مور سره یو تصویر ما لیدلی و په سوشل میډیا باندې ډیر زیات گردش کې. نو په هغې ټایم کې راته ډیر درد میلاو شو چې د ده مور به څه سوچ کړي، د ده د مور به څه کیفیت وي، د ده د کور والو به څه کیفیت وي. زه همیشه دا دعا کوم کنه الله دې پښتانه په امن کې کی، الله دې د پښتنو اتفاق نصیب کی. بس دا څنګه چې ستاسو دقسې زما هم د ژوند یو غټ ارمان دی چې پښتانه په اتفاق شي، پښتانه کې په منځ کې مینه راشي، په پښتنو کې محبت راشي او د پښتني خاورې کې امن راشي. الله دې زموږ په خاوره باندې امن راولي او الله دې هغه ټول پښتانه رونه چې د گیلمن وزیر سره په سنس شکل باندې اټیچ دي، الله دې دا غوزرونه نه خفه کړي. الله دې دا پښتون بچي، دا چې هر څوک دی، د ده چې هره نظریه ده، د هغې هر څه نه بالاتر هو کې به حیثیت یو انسان انساني همدردۍ په بنیاد باندې دا وایم. الله دې د ده سختې آسانې کړي، الله دې د ده صحت نصیب کړي، الله دې خپل کور والو دپاره ژوندی پاتې کړي. په اخره کې یو ځل بیا دا وایم کنه، الله دې پښتانه په امن کې، الله دې پښتانه یو کړي، الله دې د پښتنو اتفاق نصیب کړي. ډېره مننه.